راجوڑا سوی دے غنڈا تا پدے غنڈا کے شامل قومی او سیاسی مشران ہوتا او پدے غنڈا کے شامل گڈنکون کی زمون دا وطن ہر وگڑی تا دزڑا دا تلا سلام کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترمو پسفا الفاظو کے با خبر سرا کبو ستا پخاورا باندے دا جی ایچ کیو جرنلانو دا ڈالرو دا پارا ڈرامے جوڑے کڑی دی پا مختلف نامونو باندے ستا خاورا لوٹی ستا زوانان وزی ستا تو سر زنوی ستا سپنگیری وزی ستا وسائل مدی او پتائی او کاروبار لگیا کھڑائی دائی پا اختیسان سے باجواق دارا گنو روپائی سر لان سی پا ممتا اوخ کے بھی نپاتی سی محترمو دلتا ٹارگیٹ کلنگ لگیا دائی پا باجا وڑ کے ہو لکھ دل گری ویڈا اولس رائے دا دائی چتا سسائیٹ تا سو لکھ لکھ بتا سسائیٹ تا سو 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 باجاوڑ کے ٹارگیٹ کنیم لگیا دائی نو کدھا کفر او دا اسلام جا گڑا ویدو تا سخدل تا علامہ وجنے یا جب آخا بردا عام خلق وجنے زمون پا وطن کے دل تا ٹول مسلمانانو سے گو دل تا ٹول دا یو کلیمے او دا یو جب ارنو سے گو نو پا مون کے دا جنگ جواز تا دائی چی دل تا بجائی ہوئی دلتا دا ٹارگیٹ کلنگ جواز صدق دلتا با ٹارگیٹ کلنگ وی محترمو خدا جنگ دا دا کوپر او دا اسلام نا دا دا امریکی ڈالر او دای دا دغو دا دغو جنگ کون کیو جرنلان دا پوز ان ایمان وط آئی دای پا ڈالر ویرا غلائی دای ہر وقت چه دلتا ہر وقت چه دوی دلتا ڈالر گٹل واری نو پا دے خواب را باندے جنگ راوڑی محترمو پیدا دیگی جنگ پا مخالفت کے لگ پا توجو سے خبر وار ویسی لگ سے مہم خبر دا پلو لسکا محترمو محترمو چی سوک دا دیگی جنگ مخالفت کوی بیا غوتا چوائی اگو توائی چی تب بیرونی ایجنٹ یہ تا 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 با ارمل کنو فنڈنگ کی گی لگ منن پا دے پوہوام بیرونی ایجنٹ دے توائی چی تا با ہر حواد تا با ہر ملکنو پالیسی و مفادات تا پارا دلتا چوکار کمی تا تا بیرونی ایجنٹ وائی ظاہر خبر دا چی چوک تا بل ملک تا پارا کار کمی فاغا ملک پا پیسے ہم ور کمی فنڈ بہمبر کبھی اس رازے پہ دے باندے لگ بیس کونا مونگوار توائیو چھ پہ پختون وطن دے جنگ نوی دا دا یو ملک ہم گھٹاو پالیسیو مفادات نوی دا زما دا وطن خبر دا نمونگ ایجنٹ ہم دا خپل وطن سولو بیرونی ایجنٹ خواہ گئی چھ دا بہر پالیسی اڑی میسنگ پرسن دے عدالت تا پیشی امن دیوی ظلم جبر دینوی انصاف دیوی عدالت دیوی دا خزمون دا اولز وقت نا دا دا باہر حوادونو دا امریکی و یورپ او دا نورو دلتا جنگ خوخت آئی دلتا جنگی پالیسے خوخی دی نو جنگی پالیسے منگ پا مخوڑی دی کدے جرنلان ہوڑی دی نو بیرونی ایجنٹ سوک شو بیرونی ایجنٹ سوک شو ہاں پزور بیرونی ایجنٹ سوک شو او دریتش عرب ڈالر ادھا پڑھ لی دی
او وای چې بیرونی فند پښتنو ته کیږي دا څه دروغ دي دایره خبره دا چې تا ته بل پالیسی را وړې ده هغه به ډالر هم درکوي نو بیرونی فنډینګ هم دوی ته کیږي بیرونی ایجنټان هم دوی دي خو د خلکو د بدنامولو دپاره بیا په خلکو باندې دا ټپې لګوي سپینګیریو سپینګیریو عجبه خبره ده په نورو ملکونو کې چې څوک انصاف غواړي هغه ښه خلک وي چې څوک بې انصافي کوي هغه بد خلک وي او جیلونه ځنه ډکوي دلته مونږ انصاف غواړو نو مونږ ته غدار وایي او چې څوک بې انصافي کوي په لویو لویو عهدو ناستې پوره پوره اجر دې لاندي دا کوم معیار دی په نورو ملکونو کې چې څوک ووژل شي هغه ته حکومت انصاف ورکوي او چې څوک وژنه کوي هغه په جیل کې بند وي دلته روانور او ویسل نه آسان بهر ګرځي چې وژنه یې کړې دي او هغه علي وزیر چې د کور یې اتلس کسان شهیدان دي هغه په جیل کې دننه دی دا کوم معیار دی آیا په دې معیارونو باندې آیا په دې معیارونو باندې دوی دلته ملک چلولی شي آیا په دې معیارونو باندې دا نظام چلیدلی شي آیا په دې معیارونو باندې د خلکو ژوند سمېدلی شي نه نه کله هم نه او که دا یې چلوي مونږ پښتانه یې په هیڅ صورت نه ورسره منو دا پالیسي یې هم ورختموو دا ډرامې یې هم ورختموو په ولسي قوت باندې په یو قومي اتحاد باندې د دغو ولسونو په اتفاق به د دې هر څه مقابله کوو مقابله ټکی ځکه کوم چې دلته وایي چې دوه فریقین یو په وردي کې یو بغیر وردي ورونو هغه فریقین نه دي فریقین دوه درته ښایم چې څوک دي یو هغه دوه دي چې مونږ فریقین ورته وایو دا دوی چې فوجان طالبان ورته وایي یو هغه دي یو پښتون قام دی دلته مقابله د پښتون قام او د دغو دوو په منځ کې ده نه کې دلته چې دوی سره فریق دي ځکه هم چې دواړه عام ولسونه وژني آیا د عام ولسونو وژنې یا د دوی په منځ کې د څه شي ده نو لهذا فریقین یو پښتون قام دی یو دوی دي لهذا مونږ بدل ته چې څوک هم د پښتنو وژنه کوي د هغې په لار کې به ولاړو البته په دې کې زیات ټارګېټ زمون ځکه دا جردلان دي چې هغه د ټولو دغو واقعاتو د ټولو وسلوالو ګروپونو د هر څه سبب دوی دي د هر څه سبب چې دوی پالیسیانې جوړېږي او په دې پالیسیانو باندې دوی دلته خپل ځانونه جوړوي او کام غرکوي نن یې پښتون کام دې ځای ته رسولی دی او دومره یې برباد کړی دی چې خپل روزګار نه لري اوس زما سره په دغې سټیج باندې دوه سپینګیري میلاو شول دومره سپینګیري وي چې د تک نه قابل خو تاسو ته یې ځانونه رارسولي وو یو محمد طاهر نوم و او د یو نیازمین خان و د کور وایي چې اته کسان مو ورک دي زمونږ د ګټلو چې کوم کسان وي هغه هم نشته دی هر شپه مونږ ماشومانو او ښځې سره ژاړو دا پالیسیانې دي دا دلته د پښتنو روزګار دا ته ګور سړي په مومندو کې نوا پاس تای په باجوړ کې چې لږ څه خلک کاروبار پې کولی شي هغه یې بند شه دا تعلیم ادارې بند دی دا کاروبار ځایونه بند بازارونه اړنګ کړل تر اوسه پورې خپل ډالر وخوړل خو خلکو ته بازارونه جوړ نه کړل محترمو خلک چې مجبور وي خلک چې غریب وي خلک چې بې تعلیمه وي نو د هغې استحصال هم آسان وي هغه بیا ترهاګري ته مایل کېدل هم آسان وي په دې خاوره د هغو نه جاسوس جوړول هم آسان وي یو خواست به د خپل کام نه هم کوو وقاما ته د دغې وسلوال ګروپونو هغه که په وردي کې دي که بغیر وردي دي خدای ته وګوره نور یې ملګرتیا پرېږده نور په دې پکوړو ژوند ما تېره وتلی شه تېر شه د دې نه په دې باندې د دې کام وطن څه نه جوړېږي
تراسه د خپل قوم وطن باندې د ننګ وخت دی نن په ده باندې بیرونی یعنی د نورو خاورو خلک راغلي دي غلام کړي دي راشئ چې دا قوم راټول کړو راشئ د خپل قوم سره ودرېږو دا د وسلوالو ملګرتیا زموږ د وطن په ګټه کې نه دي شل کاله تجربه مو شوې ده موږ نړیوالو قوتونو ته د دیګي باجوړ نه خواست کوو چې زموږ په نام باندې که ته دیګي جرنلانو ته کوم هم فنډ ورکوې دا زموږ نه دی که ته یې د جنګ دپاره ورکوې خو صحیح دی که د امن دپاره ورکوې نو دا زموږ د امن دپاره نه دی کافي نه دی کار کړی لهذا زموږ په سر دې څوک چاته ډالر نه ورکوي موږ دې ریاست ته نور خواست کوو چې نور د دیګي وطن باندې دا ډالر جوړولو نه تیر شه نور پرېږده دا پالیسي که چیرې دا نه کېږي نو د دیګي ولس نه زه خپله خبره رالنډوم ځکه چې موږ هر ځای کې خبرې کړې دي او ډېر مو کړې دي لهذا نن د خپل ولس ته وایم علاج یې ته په ځان بدلوي ته به راپاڅي ته به احتیاط کوې دا چې کوم موږ ته پیاوړي څه ښکاري ته یو ځل اتحاد وکړه د ده پیاوړتوب بیا زه درته ګورم چې په زه کې څومره وایي موږ ته خپله خاوره امن غواړو موږ ته خپله خاوره امن غواړو دا ستاسو د بې اتفاقۍ د وجې دا د اتحاد نشتون د وجې دلته دا مسلې جوړې دي دلته خو موږ خپل د یو بل خلاف یو دلته خو موږ خپل د یو بل پیواو پښتانه که دا کار موږ پرېښودو یو په دنیا کې طاقت به موږ نشي بریا حاصلولی بیا به بریا ستا وي دا تاریخي وطن دی ستا دا د نیکونو وطن دی دی دا باندې په زرګونو کالونو ته آباد یې ته په خپل تاریخي د نیکونو په وطن کې دومره غلام کړی شوی چې د خپلې خاورې متعلق رښتیا ویلو اجازت نه درکوي چې یو رښتیا خبره وکړي دا هغه کام دی چې تر ډیلي پره به یې لشکرې ګرځولې دا هغه کام دی نه اوس دا کام د خپلې بې اتفاقۍ د وجې لاندې پرېوتلی و سپینګیر یو که په هنر یې وګورې نو دومره د دنیا نه پاتې یو چې د بل وطن جوړ سامان رانه لرې کې هېڅ به نشي در پاتې که په تعلیم یې وګورې نو د خپلې خاورې تاریخ مو پیرنګیانو لیکلی دی خپل مو نه دی لیکلی که په تنظیم په اتحاد یې وګورې یو داسې تنظیم نه لرو چې د راتلونکي الیکشن نه د راتلونکي نسل غم وخوري دا د سپینګیریو نه هم زموږ ګیله ده تاسو داسې کردار ادا کړی وای چې موږ دې ځوانانو ته یو ښکلې پښتونخوا او یو ښکلی ژوند مو پکې تېر کړی وای تاسو نه ورشول خو موږ ستاسو په اتفاق اتحاد چې راسره وي موږ دا هوډ کوو دا عزم کوو چې راتلونکي نسل ته به دا تورې تیارې موږ نه پرېږدو دا فسادونه جنګونه بلواکې او زورواکې به خپل راتلونکي نسل ته نه پرېږدو ستاسو ماشومان رالویږي تاسو یې د مستقبل متعلق څه علم شته دی چې په کوم ځای کې به دا د ډرګز د کاروبار شکار شي په کوم ځای کې به د ترهاګرۍ شکار شي په کوم ځای کې به د ټارګېټ کیلینګ د بسو شکار شي تیاره ده توره تیاره ده د پښتونخوا د ماشومانو نن به څومره ماشومان په وطن کې زیږېدلي وي یو تیاره مستقبل ته راغلي دي نو راشئ سره کښېنو راشئ اتحاد وکړو اتفاق وکړو د دېږي وطن خبره چې کېږي د دېږي قوم خبره چې کېږي زه د وطن من یو پلارونو ته وایم چې سپین د امن پټکۍ بچي ته ورکوه ته کهڅه ورشه راواپس کوه یې ما ورپرېږده چې د دېږي وطن خبره وکړي او یو خبره بله کومه اوس دوی جنګ شروع کړی دی موږ نن ولسي پاسونونه کوو پښتانه ولسي پاسونونه کوي چې دا جنګ دې بند شي که نه شو بند که نه یې کو بند بیا به په ټول قام غږ کوو چې اوس په خپله خاوره د سر شیندلو وخت یې راوځي اوس په خپله خاوره د ننګ کولو وخت یې راوځي نو اوس په خپله خاوره باندې چې کوم ظلم کوي جبر کوي د هر ظالم د هر جابر په سترګو کې سترګې اچول د خبره کولو وخت را بیا به دا ټول کوم راوځي ته دې د پاره به ګرځو د پی ټی ایم اخري صرف یو پیغام درته وایم دلته د مختلفو ګوندونو خلک به وي او ورور ګوند ستا مبارک شه
مون پارلمان کې ته تاسو چاته ووټ ورکوي وایي کوي زمون داغو سره کار نشته ووټ نه غواړو مونږ تاسو نه مونږ هیڅ نه غواړو یو شی غواړو ستاسو په سر مو د دیګي جرنلانو سره لاس ګرېوان یو ملګرتیا وکړئ د دیګي نن د دیګي غیرت ملګرتیا وکړئ چې هر ځای دلته د وطن د امن او د ننګ خبره کېږي د هغې ملګرتیا وکړئ صرف زما ملګرتیا یعنې زمونږ د ملګرو د پی ټی ایم ملګرتیا مه کوئ هر څوک چې د امن خبره کوي مونږ به د هغې ملګرتیا کوو دلته د جمعیت علما اسلام ملګري ناست وي دوی چې هر کله د امن خبره کوي مونږ به یې ملګري یو عوامي نشتل خوند خلک تلی د امن خبره کړی چې بیا کوي بیا کوي مونږ به ورسره وو چې جماعتي اسلامي د وطن د امن خبره کوي مونږ به ملګري وو چې پی ټی آی د وطن د امن خبره کوي مونږ به ملګري وو چې کومه هم پارټي پښتونخوا ملي او ګوند دی پیپلز پارټي نو چې څوک هم د امن خبره کوي مونږ به ملګري وو مونږ په مرکز یا په صوبه کې نه یو امن چې تاسو راپورته شئ مرکز به هم درکوي امن صوبه به هم درکوي چې اتحادونه نه وي اتفاق نه وي بیا امن راغوښتل ناممکن دي لهذا په خپل کام به په خپلو اوبو باندې دا بوج راوړي د زورورو سره د مقابله راغلې ده تاریخ دې دا دی د ابدالي نه واخله تر د پیر د پیرنګي جنګ پورې تاریخ دې دا دی چې زورور ته ظالم ته جابر ته تاسې په ټټر راوتلی نه نه خپل تاریخ ژوندی کړه نه پښتون خپل تاریخ ژوندی کړه بیا پاغو تیرو پلونو باندې حق غواړي بیا دیگی جابر او ظالم ته مخامه قدرتل غواړي لاره به نسو بالکل د دیگی ظالمانو جابرانو لاره به نسو نه حق ټول وکړي د دیگی جابر لاره به نسو ته مزاحمت ته پاره چمتو یای چمتو یای بلا خاور بد دیگی جنگ و فساد نہ خلاصو بالکل د خپل خاور نہ بزور واقعی او بل واقعی ختمو بلا خاور راتن کی نسل تبا یو د واقع اختیار او د امن بند بزور گټو بالکل ډیر مننه خوشاله دی ودان مخترا